راځي چې دیو لرنا معرفت تاسو ته وکم. فکر کوم چې اوس پورې ډېر خلک خبر دي چې دا پلیټ فارم دی څه شي. یو لرنا یو آنلاین لرننګ پلیټ فارم دی چې په کوم تاسو کولی شئ چې ټول کورسونه تقریبا د 500 نه زیات موږ فلال په یولرنا کې لرو، او په هر هفته کې موږ دوه کورسونه نوي اپلوډو، هغه په یو سبسکرپشن باندې لاسته راوړئ. موږ مخکې اعلان کړی وو چې دیو لرنا چې نوي لانچ پروګرام ورکړی وو چې زر کسان ته موږ سبسکرپشن د میاشتې فقط $2 کړی دی، په هغه کې فقط 200 کسان پاتې دي. نو که ته غواړې چې دې پلیټ فارم کې درس ووای او دا ویډیو تر اخره وګوره، پوه به شې ولې ډېر مفید دی. نو همدا اوس لاړ شه او د 200 کسان نه ځان شامل کړه، کنه دا پلیټ فارم بیرته قیمت دی د میاشتې $15 ته. نو اوس تقریبا 50% ډسکاونټ دی، همدا اوس لاړ شه چانس لاسه ورنه کې. راځه یولرنا ته معرفي کړم. یولرنا چې دی دوه بخش لري، یو کورسونه دي او بل مقالې دي. که ته په حیث د شاګرد لاړ شې یو سبسکرپشن واخلې د کال چې پیسې ورکړې د میاشتې $2 کېږي، نو ته ټولو کورسونو ته لاسرسی پیدا کوې. که هغه زمونږ د اقتصادي کورسونه دي، که هغه د ویب ډیولپنګ دي، که هغه ګرافیک ډیزاین دي، کوم سي اسلامیات دي، ټول کورسونه په خپل وخت کې په هر ځای کې کتلی شي او ګټه ترې اخیستلی شي. اوس هم ته میسج کولی شي کوم پوښتنه کې لري، هم چنان سرټیفیکیټ هم اخیستلی شي وروسته د یو پروژې نه. که ته چېرته یو کس یې چې هغه غواړي ډېر ولولي، نو موږ مختلف مقالې لرو، تقریبا 100 نه زیات. د هر ورځ نوي مقالې اپلوډېږي، ته کولی شي مقالې ولولي. موږ یو نوې ټیکنالوژي تطبیق کوو په یولرنا کې چې موږ ستا د زده کړې هغه پیدا کوو چې ته څه شي شوق لرې. بیا موږ ته هر ورځ په ستا په بخش کې یو مقاله لیږو تر څو پورې ته ولولي، یا مثلا 5 مقالې لیږو په کې انتخاب کې، هم چند کورسونه ته لیږو په ایمیل باندې. نو انشاءالله یولرنا ورځ په ورځ غټېدو باندې روانه ده. که غواړې چې د سفر یو بخش جوړ شي، نو حتما یولرنا ته راشه. که کوم پوښتنه لرې، لاړ شه زموږ سپورټ ته. اول ته به لایف چټ تا سره وي، انشاءالله ټولې پوښتنې به ستاسو جواب کړي. امید لرم چې یولرنا د ګټې اغېزې وي. که نم دا اوس ځان ساین اپ کړه. کوم پوښتنه لرې، هر مشکل وي، واټساپ نمبر باندې تماس نیولی شي. په موږ پیپال، ماستر کارت، ډایرکټ بینک ترانسفر په اروپا کې، په افغانستان کې که ته نشې کولی، نو کولی شي کیش پیسې هم چنان ورکړي. یولرنا ته لاړ شه، خپل زده کړه شروع کړه.